فمن يهن الله فما له من مكرم. الله پاک سوک ذلیل کی بیا دنیا یو طاقت هم غیتا عزت نشی ورکولے. او تکبر دا الله پاک بیخی نه خوغی. الله پاک فرمی دا تکبر زما صدر دی دما ځان را تو کړی دی چې دې صدر ته سوک ردن نکیږي غب ذلیل کی. او دا ډیر خطرناک چیز دی. ٹھیک دی تاکہ به عام حالاتو کې تکبر نه وي خو ایک دم یو ځای کې د زړه کې رالو چې ما سره دا دی او دا دی خلکو ته حقارت سره ګوري دا سړی تبه کوي. او که ایک دم درنه تکبر وشو توبه استغفار کوه. تاسو خو بیا ایس امتحان سره نه مونږ ته دا ډېر زیات مشکلات وي. ٹھیک دی خلک مونږ سره کمینه ستی دو خپل دینداري وجې نه یا هغه وایي چې دا عالم دی د هغه وجې نه یا دې وجې نه چې یاره دین خدمت کوي یا چې هر څه ورته وایي مونږ ته دا شیز ډېر زیات ګران دی. او کله کله ځان سره سوچ وکړو چې یاره داسې نه درنه ته حلاکت وګرځي. ته خو عام سړی معاشرې کې ګرځې زیان نه زیات ښځه به درته ودرېږي بچی به درته ودرېږي یا به کور کې درته کشران ودرېږي بس دې نه مخکې ستا مزل نشته. خو مونږ ته دا ډېر زیات امتحان دی. دیو جن خپل دعاګانو کې به دا غواړي چې الله ما د تکبر نه وساتې. البته مالداری سړي سره کله کله خپل مال باندې تکبر وي. ما سره مال لی مال را کړی دی زه چې څه کول غواړم کولی شم. دا ما د خلکو خولې نه دا جملې اورېدلې دي. ما سره دېس دومره څه شته چې زه څوک د دنیا مخ نه ختمول او غواړم ختمولی شم. او بیا الله پاک دا وکړي چې هغه خلک په ځمکې مخ باندې ګرځي او دغه ختم شي. خپل مال باندې تکبر مه کوه. که تا سره مال دی خو الله پاک درکړی څه دغه نه خو نه دی راوړی ځان سره چې د مور غیږې کې پیدا شوی مال در سره تیار در سره و. که مال ملاو دی دا الله پاک. که میراث کې درته ملاو دی بیا الله پاک درکړی. که ته کاروبار او روزګار کې بیا د روزګار الله پاک درکړی دا چې دغه نه خو درته اسمان نه خو نه دی راغلی نه درته فرعون او حامان قارون درکړی دی خو الله پاک درکړی دی. دیو جنہ د مال باندې به هم تکبر نه کوي. په خپل حسن باندې مون تکبر نه کوي. شیشه کې د ځانو کتل او خو زه خو ډیر ښکلی شهزاده یم خو به نه د حسن او اهلی څوک درته سترګې نه غړي. خپل په جسم باندې ما کو باډي بیلډینګ کړي بس نیغ نیغ رواني څوک درته ښکاري نه ټول د میږي ښکاري دا بدن ختم شي. نه تکبر د بردا مختلف اسباب دنیا کې ګرځي. کله مال کله ځواني کله حسن کله خاندان دی سړی غټي مړه مونږ ډیر یو. کله کله ماته دلته کسان وو چې مونږ چا سره دشمنی شو روزانه راته پنځه مړي بیا کال دشمنی کوي شو الیاذ بالله دا تکبر دی. خوای به داسې دا خاندان ختم کړي چې څوک به د پیش نه هم نه ولې داسې دا قومیات قومي سمود قومي لود قومي شویب ختم شوي دي. نن څوک شته دغه قوم ولا نوم یې نشته دی. قومي نوح نوم نشته. څه شو د ځمکې مخ نه الله پاک ختم. نه خپل دعاګانو کې به دا وایي چې الله ما د تکبر نه وساتې. او که کم ځای کې درنه وشو پوه شو په ځان مې فوراً استغفار کوه چې الله ما نه غلطي وشو. تکبر ولا ذات خو ته یې ته که کوي تا سره تکبر ښه لګي زه به څه تکبر کوم. زه چې لیټرین ته لاړ شم زه څه ځان نه غورځوم. لوګ غوندې اواره نه خارج زه خو څومره بدبو دي څوک در سره کینی نه دوه ورځې ونه لمبې څوک در سره کینی نه څخه د خولو بین در نه ځي. خولې کې چې مسواک ونه کې خولې نه د بدبو ځي ټوت پیسټ ونه کې خولې نه بدبو ځي پوزې د چخو نه ډکې دي ته به څه تکبر کوي. دا هر څه په تندر ولګه مرګ در باندې رزي کنه چې قبر ته راشي چینجي د خوري دا دې تکبر تا کې دي څه دیو جن دا ډېر خطرناک شي څه خپل دی زندگی کې کله در نه دسی یو ایک دم تکبر وشو یا د خپل ځان غټو کړل خلکو ته د حقره سره کتلو په دې باندې فورن استغفار کو کنه هر څه به د صفر شي. خبر بنو هر څه ته خپل عبادت باندې مت تکبر نه کیږي. زه غون تهجد کوم چاش کوم او بین کوم اشراق کوم اول صف کې موز کوم دا هر څه به ختم شي. الله پاک به د صف اول نه روچت کی د دنیا ډزبین کې به دوه ورځي دومره توفیق به درته نه مليږي چې مسجد ته یو دوه منټه ته راشي. دا چې سدي دا ټول الله فضل دی. که نیک عمل دی دادا الله توفیق سره دی. اور که مال درته الله پاک درکړي دادا الله فضل دی. که الله پاک اولاد درکړي دا الله فضل دی. که الله پاک عزت درکړي دادا الله فضل دی. که دولت درته ملو دی دادا الله فضل دی. که معاشرې کې درته مشرولي ملو نه دادا الله پاک فضل دی. دا به ټول د الله فضل غني. بیا الله پاک دی کی فضل اضافه کوي. لئن شکرتم لازیدنکم. دا به ورځ په ورځ زیاتیږي. او که کله هم د خپل ځان طرف ته نسبت وکړو چې دا هر څه زما دي بس هر څه دلاړو